بسم الله الرحمن الرحیم په دې برخه کې د کمپیوټر مضمون د اکسل پروګرام بیا هم موږ یو جدول دلته جوړو او هغه نه کنټرول نه وای ورکبوک دې راس خلاص سي دلته یو جدول موږ جوړو او هغه تحلیل او تجزیه کوو په جدول کې موږ تاسې داسې ځینې شیان لیکو لکه ورته وایو سي منت یعنی میاشتې نور دلته څه شی دی دلته ورته وایو سي کومې میاشتې دي ورته وایو سي جنوري جنوري د جنوري اورې دا جدول جوړوو فبروري فبروري بعدلینه کومه میاشت ده مارچ او یو بل میاشت هم ورته لیکو بس ده اپریل دلته ورته لیکو کوم جنسونه دي ماوس بل جنس کیبورد کیبورد بل هم ورته لیکو سیمانی مانیتور او یو بل وسیله ده همی سی پی یو شه داسې یو جدول ده موږ جدول جوړوو او دا جدول غواړو سي تجزیه او تحلیل دي سي ورته وایو سي په جنوري میاشت کې څو دانې جدولونه مخکې له دې نه دلته دا خانې سلیکټ کړئ او ورته وایو سي مرچنت سنټر دلته یو هیډینګ هم ورکړئ ورته وایو سي اکویپمنت سیل یعنی کوم اکویپمنټونه چې خرڅوي دي هغو ته یو ټیبل جوړ کړئ دته وایم سې ټیبل او اوس نو په ډیزاین د خبر باندې تاسې پوه سوي یاستئ دلته ورته لیکم سې ښه سایز یې لږ غټ سي او صحیح دې جدول ته هم یو فورمات لږ د سایز هم غټ سي په دې صورت بار له دې نه لپاسې نه دي صحیح ده دغه ته یو نور هم او بول دې هم سي دا زموږ د جدول هیډینګ ده دته وایو سي تارنګ دي سپین او بګراوند دي دا رنګ یې نیسو دله ښایسته رنګ ده ښه دې ځینه دا ټول انتخاب کوئ او فورمت سل هم یو دته تکراریږي آټو فټ جوړ سه د دغه سایز لږ زیاتو ځکه چې دلته څو د روحی نونس ته دته وایو سي دغه دي ډیرس یو جدول ده موږ دا جدول آماده کړی دا هم جوړ سه اوس دغه څه رقم تحلیل سي څه رقم تجزیه سي ورته وایو سي ما څو دانې خرڅه دوه سوه په جنوري میاشت کې بعد دغه نه کیبورډ څو دانې خرڅه ورته وایو یو سل اتیا دانې مانیټور سودانې خرڅه اتیا او سی پی یو سودانې ورته وایو پنځوس دانې بیا هم دلته راسئ په دې میاشت کې موږ یو سل اتیا دانې کیبورډ خرڅ کړه ماوس یو سل اتیا او کیبورډ څو یې دلته ورته وایو سي سل دانې وي بعد د دې نه ورته وایو اتیا دانې سی پی یو نه وي دا ورې شپېته دانې م خرڅ کړه مانیټور او سی پی یو ډیرستانی بیا هم دلته راځو په دې مارچ میاشت کې دلته ورته وایو سي ماوس درې سوه دانې م خرڅ کړه بیا ښه وو او کیبورډ لا هم ارزانه سه یعنی خریداري ډېر نه وه سل کسه ودورې بیخي بیا کیبورډ خرڅ سه او مانیټور له شپېتو نه بېرته راغی ډیرسو ته او سی پی یو دا ورته وایي چې د سی پی یو ف
فروش کوه په دې میاس کې دلته بیا ورته وایو سې دوه سوه او دېرس دانې دلته ورته وایو سې یو سل او شل دانې او مانیټور مانیټور ورته وایو سې دا هم یو سل او څلوېښت دانې سی پی یو ته وایو سې بیا هم شل دانې اوس دلته مونږ دا جدول چې سلر کوي دا اسانه طریقه یعنی کوم اسان داسې جدولونه یي چې هغه ډېر غټ جدولونه یي او سایزونه یې ډېر یعنی ډېر مواد پکې شتون لري نو د هغه تحلیل او تجزیه کول داسې اسانه کار نه ده چې په ساده طریقه یې وګورو ورته وایي چې په جنوري کې دغو نه ماوس خرڅه او په فبروري کې دغو نه دا ټول سره ټول کړمه نو دا یو تجزیه او تحلیل ته یا انالایز ته ضرورت لري د انالایز لارې دلته انزرټ ټاب او پیوټ ټیبل پیوټ ټیبل ورته سلیکټ کوي دلته موږ تاسې ته دا په خپل انالایز کوي نیو ورکشیټ یعنی په بل ورکشیټ کې غواړئ او که په همدغه کې ورته وایم په همدې ورکشیټ کې او په دغه ساحه کې اوکې دا کوم جدول چې دلته اضافه سه دا پیوټ ټیبل ده په دې جدول کې دا موږ عمومي جدول تجزیه کیږي او تحلیل کیږي نو دلته په اول ګام کې دلته کوم شیان دي دا سلیکټ کوي یعنی زه ورته وایم مانت یعنی میاشتې د رو په خانه کې راځي بعدغه نه دا کوم ولیو سي هغه دلته راځي او چې ولیو ډیریږي کالم ترنه جوړیږي دلته راځي او دلته فلټر کیږي او زه وایم چې ماوس هم شته یعنی که ماوز نه وي تنها دلته میاشتې راغلې رو لیبل جنوري فبروري مارچ اپریل اوس ورته وایم چې ماوز راته تجزیه او تحلیل کړه ورته وایي چې په جنوري کې دوه سوه ماوز وه ورته وایم چې کیبورد هم راته تجزیه کړه په همدې جدول کې ښه دا وه د کیبورد هم دلته اضافه سه او په ولیو کې دلته کالم کې دلته ولیو ور اضافه سه یعنی دوه ولیو په کالم کې ور اضافه سه دلته بعد د دې ورته وایم مونیټور هم اضافه کړه او سی پی یو هم دلته داسې نه چې سه رقم دلته په ولیو کې سه رقم اضافه سه او نومونه که داسې جدول نه چې هغه ډټ ده نومونه نه وي نو بیا هم تاسې کولی شئ په دې طریقه باندې انالایز دې جدول سرته ورسوئ اوس دغه هغه جدول ده چې مونږ په دې کې دا خپل دغه عمومي جدول په دې کې مونږ تجزیه کړو اوس ګورو ډېر په اسانه باندې زه دلته کلیک کوم او لیکل سوی ده د جنوري په میاشت کې فبروري په میاشت کې مارچ میاشت اپریل میاشت او ګراند ټوټل عمومي سم آف ماوز یعنی څو دانې په مجموع ډول څو دانې ماوزونه خرڅوي دي په دې څلورو میاشتو کې دلته نهه سوه او لس بدون د دې نه چې موږ کوم فرمولا یا فنکشن وکاروو دا په خپله اتومات دلته دا سمرایز کوي او ټوټل یې موږ ته راباسي که داسې یو جدول د ماشو یعنی د ماشونو یو جدول یې هغه هم همداسې درته انالایز کوي او تجزیه کوي دلته بل ده سم آف کیبورد یعنی د کیبورډ یې هم دلته په یوه کالم کې ټول دلته لیست کړه او د ده هغه آخري مقدار یعنی څلور سوه اویا یې دلته مقدار یې راوښود او بعد د دې نه سم آف مانیټور د مانیټور ټوټال او سم آف سی پی یو دا وه انالایزنګ په جدول باندې دلته تاسې که بیا په دې جدول باندې کلیک وکړئ بله طریقه یې هم دا ده چې له دې جنه تاسې کولی شئ دا لرې کړئ یعنې دا لرې کړئ او غواړئ چې د ډرګ کولو وتر کې هېڅ شیان نشته یعنې په دې طریقه باندې هم تاسې کولی شئ چې خو مناسب ځای ورته پیدا کړئ اوس که څه دا دلته واچوم نه یې مني یعنې که ومني هم په دې طریقه باندې مناسب یا داسې هغه به نه وي یا مونږ دا تجزیه او تحلیل به دلته صحیح رانیسي داسې ګډ وډ راځي رو لیبل ګوره سل بیا دوه سوه راغله بیا دوه سوه ټوټل ګران یعنی مخکې له دې نه چې تاسې تحلیل ورته وکړئ خپل ډیټا یا معلومات یو ورځوئ اوس دا عمومي دلته دا راولئ په رو کې یعنې څه رقم تاسې ته مناسب راځي
رو جوړ سه باد لدینه دا اوس که زه دا هم دلته راولم دا دلته ګوره په مغه لیبل کې بلته راغی یعنی په جنوري کې دوه سودا خو صحیح معنی هم نه ورکوي صحیح مطلب ترنه نه جوړیږي نو دا دلته راواخلئ د ولیو په کالم کې سیده په مخامخ کې یعنی په جنوري کې ماوس څو دوه سوه دانې دا معنی ورکوي په دې ډول او له دې جنه کوی سئ کیبورډ هم دلته راولئ مناسب ځای ورته انتخاب کړئ دا یم طریقه ده له دې جنه کې بیرته باسئ په دې طریقه باندې کمیږي او زیاتیږي خدای دې وکړي چې تاسې هم په جدولو باندې د انالایز او تحلیل کولو پروسه زده کړئ دا ډېر یو کوچنی مثال و ډېر غټ غټ جدولونه دي چې تاسې کولی شئ په هغه باندې تجزیه او تحلیل وکړئ دا وایي مونږ د دې ورځې درس خدای وکړي چې تاسو ته ګټور تمام شوی تربیه ښې چارې ښه وخت